وګوري هر رقم موټر چې دلته وغواړي نواری د 100% ده. ته وګوري نو اوس بیا زه سم ان شاء الله په تاسو ووینم په خیر. څنګه ښایسته هایبریډ فیلډر دا یوه دانه سپورټ دی او دا بله ساده دی. نو هغه څونه ښایسته رنګ لکسیس دی ماشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. کوم یو میو شی دی او دا ریموټ دی. نو دا درجې کمرې نه چې دلته هم لري دا که مخ ته که ټیلټ لاندې لوړ شاته شتا صاحب وخت د خیر سره و بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءالله. زه څنګه پښیمانه میژم السلام علیکم ګران دوستانو یو ځل بیا شراغلا سپدې هله چټول بجوړ او روغا سودا ژوند شپه ورځ به په خیر. نو دا دی راغلم د کندهار شار دی نوې جهان موټر فروشي د میدان وای پر عمومي سړک باندې موقعیت لري. نو بیا ان شاء الله زه دا شاوخوا در شیم. نو غزما ملګری به تاسو لیدلی منظور. نو دا د منظور دی شورم دی. نو کور ناسم د زنګ راته وویلې وای بازار ته خو به نه وځې. نو زما ملا اراده وه چې ووځمه بازار ته. نو د ده سره راغلم د دې شورم ته. نو ومې غوښتله چې دا ځینې ځینې ډېر ښایسته ښایسته موټران دي د دې په شورم کې. نو دا شاوخوا به وګرځېږو داسې نوي نوي ماډل موټران به درښکاره کړم چې تر شلو تر یویشت لوړې 2021 ماډل لکسیس دی هایبریډ هغه در باندې وینم. او داسې عمومي یو کوچنی قدم خو دا دی په شورم کې او سپیشل موټر چې دی هغه لکسیس دی هغه در باندې وینم. او دا شاوخوا پکښې ګرځو. نو تاسو به ووینئ چې په افغانستان کې کوم ماډل موټران پیدا کېږي او نرخونه یې څو دي. نو دا ولاګ راسره تعقیب دا دی ماشاءالله. تاسې وګورئ هر رقم موټر چې دلته وغواړئ نواری د 100% ده پیدا کېږي. که ویټس وغواړي که اکوا وغواړي ګوره دا اګزو دی نوی ماډل دا ګوره فور بکس دی دا سویفت دی. نو ماشاءالله هر رقم موټر دلته ستا ورته وګوري ډېر ښایسته شورم دی. نو د خیر سره نن چې هغه کم موټر ما ټارګیټ کړی دی هغه ته به ورسو. دا موټران خو ډېر دي. نو بیا که چیرې وخت وي انشاءالله بیا به یو یو درته تشریح کوو. ماشاءالله څنګه ښایسته هایبریډ فیلډر WXB ده دا غم یوه دانه ده دا توره ده دا خو نو تاسو پېژنئ چې کورلا د منظوره دا څو ماډل ده دا 2000 ماډل ده ماشاءالله څومره ښایسته موټر دی جوړه ده دا دوه دانې جوړه دي دا یوه دانه سپورټ دی او دا بله ساده دی. نو موټران ماشاءالله بیخي زیات دي. نو زموږ موټر چې نن دی اما چې ول زه تاسو ته درښکاره کوم دغه یو څونه ښایسته رنګ لکسیس دی ماشاءالله دا هغه موټر دی دا لکسیس ماشاءالله دې ورسره یا دا موټر دی ماشاءالله. څوک ته وګورئ نو اوس بیا زه سم ان شاء الله په تاسو ووینم په خیر سر ماشین ټکۍ ټوله شان. نو اول بیا چیش وګور ماشین بیا وګور ټول له مخه بیا زه ماشین ښکاره کړم. ماشاءالله څه یو ښایسته ماشین یې دی پاک لکسیس دی 2021 ماډل او 2003 ماشین یې دی. ماشاءالله دا یې ټکۍ ده د ټکۍ سه د دې ماشین و د دې جیک و د دې څه بیا تاسو اندازه لګولی شئ چې د نوي والي دا د شخ بادام
دلونه بیا زه درښکاره کړم. بسم الله الرحمن الرحیم. وا ماشاءالله داسې ورته وګوري، څونه یو خوندور، څونه یو صفا سوتره لوړ اپشنو ته وګوري. دا د ډور دی، دا چشاف دی، دا ټوله ټچ دی، دا شانه دې ځای ته وګوري. کیمرې و داسې دا بیا فکر کوم یو یو شی دی، او دا ریموټ دی. نو دا تقریبا نولس زره، دا نولس زره او شپږ سوه څلور اویا چلېدلی دی، یعنې دا بیخي تقریبا د صفر په حالت کې دی. سټانې وګورئ ماشاءالله دې خواته څونه خوندور. نو د دې قیامت به بیا زه انشاءالله د دې موټر درته وایم څونه یو ښایسته خوندور سټانې دي. او سټان بې فکر کوم ګرمېږي او یخېږي دواړه، ساس شترینګې دي. نو بیا انشاءالله په اخیر کې به یو چای مو ورکړو. بیا د شاته خوا سیټ مې ورته باندې ووینم. نه د شاس سیټ دی ماشاءالله. دې خواته یې ګوره، دا د چارجرانو ځایونه دي. تی کولای شي ګوره چې دلته موبایل هم په چارج کوي. دا ډول زون د غم لري ایسي و بخاري نه. دا دې خواته یې هم ده ګوره، ایسي اوس چالان دی، چالان دی. نو دا چې دی هایبرید دی، هایبرید موټر دی. دا خېډکۍ و در باندې ومېري در. هایبرید موټر دی، لکسس 2021 ماډل. نو د خیر سره یو کوچنی کچایي به م بیا ورکړو، و به یې ګورو. ډېر نوی دی ماشاءالله، بیخي کم چلېدلی دی. سوه شپېته درجې کمرې نه دي، دلته هم لري سیټسرونه دي. ګوره دا کیمره ده، ټوله شان لري. ستا د مخ د سیټ ته خوا به مې ور در باندې ووینم. د دې خوا دا شانې ټوله برکې دي. دا دی ماشاءالله څه یو ښایسته موټر. دغه هغه ټچ پینل دی نه، چېرته یو ایسي یا سوککه یې یا په زورکه یې ګوره. نو په اپشنو بیخي اضافه دی، یعنې دونه ډېر اپشنونه لري چې بیخي زما بیخي سر نه ورسره خلاصېږي چې سم یې مطالعه نه کړم. یو دوې درې ورځې د خیره سره. نو یو چایي یې راپاته ده د خیره، یو چایي به لا ورکړو لوړ دا دی. ماشاءالله یو ډېر ښایسته خوندور رنګ، ښایسته پریمانو کې 2021 ماډل. نو ډېر ښایسته موټر دی ماشاءالله. هر شی ګوره، دا د شتیرینګ دا که مخ ته که ټیلټ لاندې لوړ شاته الماډس یې که چې هغه ستا کوم ذو کې پر هغه ذو کې د دې دغه برابرېږي شتیرینګ یې ته برابرولی شي. نو دا دې زم پکښې ناست یم. هغه خوا خو داسې ده چې کله هغه هایبرید ختم شي ماشین یې چاران شي بیا ډېر غږ کوي، او د ده غږ هم نه معلومېږي. د نن هم تک تور په شاپ شنو کې پر دروازو پر دې شانو ډېر ډېر. نو دا موټر چې دی دا د کندهار په ښار په نوي جهان موټر فروشي کې دا د میدان وایي پر عمومي سړک باندې ولاړ دی. یو دا دی بس ماشاءالله. د نن ورته را بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءالله. ما هم تر اوسه دا مې لومړی ځل دی چې 2021 ماډل موټر چلوم. نو څونه ښایسته یو اساس شتیرینګ دی منظور دغه شان خو نو په دغه کښته کېږي. او دا ټچ موس دی دغه دپاره چې ویو دپاره شتیرینګ ګرم کونې دی ستانو ګرم کنانی دی. 2021 ماډل موټر لکسس په افغانستان کې. نو
تقریبا دې ته به زه هم د یوې شبا ده داسې خاص څوک ورختلي هم نه یي منظور زما داسې وی و څه یو خوندور رفتار یې دی زه څنګه پکښې معلومېږم منظور ښه غټ پکښې معلومېږې او ماشاءالله داسې ټان ډېر شان یې ډېر جګ دي او څونه خوندوره ایسي دا د ګرمېدو ده که د یخېدو ده دواړه په انشاءالله داسې ټان یې هم ګرمېږي هم یخېږي نو دا ښه خوبایي ده ماشاءالله او دا اوس چې موږ روان یو دا د کندهار ښار عمومي سړک دی د میدان هوایي که چیرې مو دا موټر په کار و یا مو کتی نو دا موټر چې دی په نوی جهان موټر فروشي کې ولاړ دی د سپین بولدک ولسوالۍ له خوا څخه کلندرزي پټرول پمپ څخه چې را تېر سي نو یو غټ شپږ منزله بولډینګ دی یا منزل دی د هغه څنګ ته نوی جهان موټر فروشي ده او دغه سیل ششو کې منظور یو شی دی چې یو موټر شی ورسره تېرېږي ولګېږي نو ماشاءالله درې سوه شپېته درجې په بغل کې کیمرې دا شان انشاءالله دا یو ډېر بل سیسټم لري هغه درې سوه شپېته درجې کامرا چې ورته وایي ګوره تاسو ورته وګورئ زه بیا بټن وروم مقصد شاوخوا چې تاسو روان یاست ټوله ساحه در ښي وینې دا زما څنګ ته چې دی دا په دا کامرا کې دا بلدان دی زه د بلدان سره دی په سیټ کې روان یم ماشاءالله دا څونه اساني ده ماته ټوله شان را معلومېږي په دا درې سوه شپېته درجې کې زه روان یمه د عینومینې خواته ده موټر به یوار یو کوچنۍ منظره د عینومینې خواته ورکړو ماشاءالله داسې یو ایسي ده چې بیخي دا احساس به ونه کړې چې ګرمي ده ماشاءالله دا و په افغانستان کې 2021 ماډل لکسس هایبرید نو چې تاسو ته مو یو ریویو وکړ نو له خیره سره بیا چې کوم موټران دي د نوی جهان موټر فروشي کې د منظور دی منظوره څنګه وه دا زما ډرایوري څنګه وه خوندوره وه و زما ستا د ویش سفر خو دي نو په یاد و د خیره سره نو ویش ته به ځو د خیره سره ګرځو به موټران به رانیسو راولو بیا نو بس دا و یو کوچنی ریویو هر موټر ستی خوښ و بس ماز ووایه سپه منظر دی په شورم کې هغه موټر پیدا کیږي د هغه مشخصات قیامت ماشین ټوله شام به انشاءالله درته تشریح کړو نو بس تر بل بلاګه د خدای په امان ښه وخت بای بای.